هم حاصل د مسجدو می پکې غم شي او په وسال می داستا حس سترګینم شي ډیر خدای یار مننه ته دی وخت مناسبت می داسې خیال لې زما وخت کې د زما د پاره دم شي واه ور بشم زه کمیزان ناراضی او خیال ته می تصویر د جانان ناراضی شمه ور خطا پچو و جاړم او ولی په دې دشت باران ناراضی ډیر خدای غما سړی توپ بدر ته خایم ناراضی پلاست گریوان ناراضی واه یو نظم دی ور کوټ شان دی چې هغه دسته د لوپټی تارونه د شپې په ډاډ سهار ته ورسمه او ستا په ودو ادبار ته ورسمه الهان دې مست کړم د غزل په نشه جوټی جوټی معیار ته ورسمه د غېږې نه میوال وتې په پر د بانګ سره چې ما خو دې تړلی وای وزر د بانګ سره مین ترې نه خبر وینه مین ترې نه خبره یو څو ټکي سیوای د سهار د بانګ سره سلامونه احترامات او ډیره زیاته مینه ملګرو یو ځل بیا راغلی و د پیربالا سیمه ده ډیر خوږ ژبی او تان شاعر سره ناستی څوک چې داسې غزل لیکي چې سړی ورته حیران ګوته په خوله پاتې شي د محترم عثمان الهان صاحب سره ناست یمه کلامونه ترې ریکارډ کوم په دغه هیله په دغه تمه چې تاسو به خوښیږي دا هر څه ناول ورته سړی مشي وایمه مننه قدردان شي سلامت سیال صاحب ډیر لنډ تنګ ژوند دی او په دې لنډ تنګ ژوند کې چې کم دی د ادب دپاره دومره هڅه کول دومره منډه وال دا ډیره غټه خبره ده نو ډیره مننه ستاسو هم ډیره مننه خوشحاله اوسې آباد اوسې او پیژنګري د ملګرو سره وکړه بس هغه خو تاسو وکړه زما نوم چې کم دی عثمان دی او ادبي نوم مې چې کم دی الهان دی او د پیربالا سیمې سره چې کوم دی تعلق ساتم دا الهان دا تخلص باندې لګي خبره سره وکړه تاسو نوې شانت راته معلومیږي الهان چې کوم دی ډېر ښکلې نامه ده الهان چې کوم دی فصاحت کوونکی ته ویلی شي او ډېر نورې معنی هم شته دي خو د مبالغې وال انسان ته چې کوم دی دا الهان ویلی شي او شعر مونږ کله نه شروع کړی دی شعر خو تقریبا چې لږ وخت کېږي دومره وخت نه کېږي ادب سره چې کوم دی د خو راغلی یو تقریبا دو نیم کاله مې کېږي چې غزل لیکم استاد مو څوک شته استاد چې کوم دی د ادب سره تعلق لرونکي خلک ټول چې کوم دی دا استادان دي زمونږ چې کوم لولو پڑھاوو یي ګوري او ذاتی چې کوم دی استاد مې چې کوم دی حضرت الله انبر صاحب دی بالکل انبر صاحب هم خپل شعر لیکي سموزیت لیکلی دی نظم غزل دا سبا نتا باز مایی مکڑی دا کار خو می زیاد پا غزل کی کڑی دی نظم میم لگ لگ لکلی خو زیاد تر غزل می خوختی غزل لیکم نو سبا را سر او شعر کئی غزل نوڑان دی دو شعرون دی چه اکوملار روان دی چر تا زیدانو گوری سوک او اکوملار روان دی چر تا زیدانو گوری سوک خپل سایو پس روان دی پشانو گوری سوک او مننه زما وجود دستا د حسن مخ کې هیڅ هم نشي او زما وجود دستا د حسن مخ کې هیڅ هم نشي زما غزل کې خلک تا ګوري ما نه ګوري سو ډیر خدای یا ډیر مننه د غزل مطلب دا چې ته اول وې ته اول یې محبت او ته اول وې ته اول یې محبت زه راهی یم ته منزل یې محبت ډیر خدای یا مننه ځان نه لاړ شي بیرته ځان پورې راشي ځان نه لاړ شي بیرته ځان پورې راشي خپل ذات کې مکمل یې محبت مننه زه ارزی یم فانی یم ورکیږم او زه ارزی یم فانی یم ورکیږم زه ارزی یم فانی یم ورکیږم ته زمانہ ډیر بدل یې محبت ډیر خدای مننه چې دردونه پکې هم کمال ترسی او چې دردونه پکې هم کمال ترسی داسې کیف داسې عمل یې محبت ډیر خدای خوشالهانه کړي زما د سترګو چغې خوشالهانه کړي زما د سترګو چغې ترانجی تک جل یې محبت ډیر خدای ته اول و ته اول یې محبت زره هی هم ته منزل یې محبت ډیر خدای نور شعرونه راځي مننه بل غزل سو شعرونه دي چې هم حاصل د مسجدو می پکې غم شي او په وسال می داستا حس سترګینم شي ډیر خدای مننه د دې وخت
مناسبت می داسې خیال لې زما وخ کې د زما د پاره دم شي واه او سوک چې سمره د وختونو په شالاړ شي سوک چې سمره د وختونو په شالاړ شي قدردان شي معتبر شي محترم شي مننه ستاسو رحمت چې ما پریو په ما پریو زیباران شي ستاسو رحمت چې په ما پریو زیباران شي چې د ګل په پانو پریو زی شبنم شي واه واه مننه راتنخ کاری زما د وجود سورې او راتنخ کاری زما د وجود سورې په تیار کې مې د سترګو نظر کم شي او ستاسو تصویر مې تصور تن را درومې زما اوخ کې بلهانه سنگ تم شي مننه غزل سو شیرونه دي چې ناس ویلیو کړم او نه چا تاواز وکړم ناس ویلیو کړم او نه چا تاواز وکړم درد نه مزه واخلم د سړکو مې لحاظ وکړم مننه د زمانی د هوستن د پکې ما تکړم د زمانی د هوستن د پکې ما تکړم زه محبت سره د نیوی ژوند آغاز وکړم مننه چې ستا نظر کې نه یم زه په حقیقت کې نه یم او چې ستا نظر کې نه یم زه په حقیقت کې نه یم خپل وجود باندې زه هم دا اعتراض وکړم او مننه سترګې آرام ته پرېږدم زلله د ژوند تمه ورکړم سترګې آرام ته پرېږدم زلله د ژوند تمه ورکړم په خیال کې وال وزمتا پسې پرواز وکړم او الهانه زه د تنهایی مننه داسې وکړم الهانه زه د تنهایی مننه داسې وکړم ځان سره کینم تبصره د چا پراز وکړم ور بشم زه کمیزان نه راځي او خیال ته مې تصویر د جانان نه راځي او شمه وار خطا پچوغه و جاړم او ولې په دې دشت باران نه راځي ډیر خدای بل شعر دې پکې چې غما سړیتوب به درته خایم غما سړیتوب به درته خایم نه راځي په لاس ته ګریوان نه راځي نو سوری د وحشت پرې راخور شوی دی سوری د وحشت پرې راخور شوی دی دې خار ته د یری انسان نه راځي داسې په چم کې چې ته وویل ولې په دې لاره الهان نه راځي یو نظم دی ورکوټ شانتی چې هغه دسته د لوپټي تارونه ماته اوس هم هغه لمحه یاده ده د آخري ملاقات ماته اوس هم هغه لمحه یاده ده د آخري ملاقات چې غریو نیولی ومه د څو خبرو نه پس روانې دي زمانه تا یوه نښه راکړه لاړې رخصت شوې رانه نن هم زما سره سنبال پرته ده چې کله هم یې ګورم نو خوځوي مې د سینې تارونه هغه د استاد لوپټې تارونه د شپې په ډاډ سهار ته ورسم ستا په ودو ادبار ته ورسم مننه ځان سره سترګو کې تصویر دې راوړم ځان سره سترګو کې تصویر دې راوړم خو په یو رب تلوار ته ورسم مننه ربا الهام را باندې مه بندوه ربا الهام را باندې مه بندوه چې د غزل معیار ته ورسم مننه پاتې د ژوند د رڼاګانو دې شم ستا په دیدار دیدار ته ورسم مننه الهان دې مست کړم د غزل په نشه الهان دې مست کړم د غزل په نشه جوټي جوټي معیار ته ورسم غزل دې بیر دې فدې چې راکتلې دې پتلو کې ولا نازا او راکتلې دې پتلو کې ولا نازا پاتې شوی یم ځکه له پروازه مننه د ګلاب د خوشبویې نازکې هلې د ګلاب د خوشبویې نازکې هلې زه او ته یو څوک خبر نه دي د رازه ډېر خدای مننه مړه ده زکه د احساس د سترګو اوخکا مړه ده زکه د احساس د سترګو اوخکا هر سړی دی د دې وخت زبان درازه مننه ما تقسیم کا ما دعا کا ما دوا کړه او ما تقسیم کا ما دعا کا ما دوا کړه خو زخمونو کې مرهم مې کا کار سازه واه مننه درجی د محبت لول الهانه
شه خبر د حقیقت او د مجاز ډیر خدای یار ډیر خوندور ډیر سلپور کلامونه الهان سیب او ډیر خوند مو ته واخستو ولې چې دا خلکو تند به په هم ماته شوی وي سوک چې په غزل باندې ډیر خپويږي او هغه خلک په د دې مرکه نه زیات خوند واخلي سوک چې د غزل معیار ته رسیدلی وي په غزل پوهیږي په غزل باندې عبور حاصل وي ډیره زیاته مننه او خوشاله راته اوس مننه سیال محمد صاحب تاسو هم ډیره مننه یو جهان مننه او د کاشف رور هم مننه چې دلته رالی او موږ له وخت راکو مننه زمانه د کاشف نوم یې شوی هغه به هم ګیلې کولې خو زه خدای ستاسو ته یاد شو آباد راته اوس خوشاله اوس ډیره مننه